خلافت کمزه بدا سے خلیفہ میلاو شي سوک بدا عمر پا نقش قدم روان شي کم عمر آغا عمر چی پا 22 لاکھ مربع میل باندے دے اسلام پرچم لے راو کرے دے او سنگا حال کے دے اللہ اکبر دے او سپر پاور نمائندہ را روان دے مدینے تا تپوس کی اینا امیر المومنین اے مسلمانانو ستا سے بادشاہ ستا سے خلیفہ ستا سے حاکم کم زیدے نو سو کوئی رو راخو بناسی سو کوئی علتو بناسی دیوئی 10 عجیبہ نے خلق نے زد تپوس تا بادشاہ کو ما او دیوی آخو بی دی خو بی یو زیتلار یو کس ورطوی آغا باغ کے دے ورش آغا باغ کے دے زلک سات مخ کے رالم با دے باغ کے ہو دے پزڑکی تصور کی چرتا خیستہ باغ چمن بوی پاغی کے بعد سروس پینو زر و تخت لگی دلیوی دے با پا صوفہ ناس وی پتخ تاج بے پا سروی نوکران با مخ کی رستوی اگر چی باغ تلال بیا راوتو باغنا وچی اید اللہ بندگانو زستا سنا دا امیر المومنین تپوس کو دا فاروق اعظم تپوس کو او تا سے کلمات آغام خلق ہے معمولی خلق ہے یو کسورتا رورا مازغا مخرابا خود دقا زمانگا امیر المومنین دے دے باغ کے نور سوک نشتے ویچی لار گوری امیر المومنین نیم پا غرمو دے نیم پا سوری باندے دے نیم بدن پا نور دے نیم پا سوری دے سر دلان دے پیزار خیرے اللہ اکبر سر دلان دے پیزار خیرے او پا دے تندی باندے نرے نرے خوالر آغلی داود دے دے ولار دے دور تچی آوازو کو پخپل اغانداز راویخ کو چکل عمر دا سسترگی کو لاؤ کے نو اللہ ورلا روب دمرا ورکڑے دے چاگہ دا سپر پاور اگا نمائندہ اگا چے عمر دی سترگو تدا سے او قتل او رپید او دلاس نے تور ارتاوشو او رپید دلاس نے تور ارتاوشو چے دا یوازی پا وصلی جنگ نکئی دوی که دند ام دا سے یو پاور دے چه خالی دا سے در تا اگوریم پا بلدی آڑائی اللہ اکبر نو سوئی داغا تفسیرہ در تا خیمہ وی چی عمرہ نور خو نپویگم خداویم چی عدلتا فامنتا ونمتا عدلتا فامنتا ونمتا زما تجزیہ خدا دا چی عدلتا عدل دے قائم کو نو فامنتا امن پیدا شو نو چی امن پیدا شو نو ایک یواز دا 22 لاکھ مربع میل زان لہو دے واقع سبحان اللہ او چی عدل نہیں نو امن نرازی چی امن نہیں خوبو نبیا چرتوی بیا خوبی بیا دکان تا تل اسٹالی ہو لگئی اب بیا علم دا شپی خوب نو ورزی چه سار با ماتی ہو کنا دکان ما بھی روغی ہو کبا لوٹ شوی امام عادل امام عادل آغا امام عادل دا مدینے پا گلے کے لیے یادے گش کئی دا شپی ایک کیا واضح گش کئی یو کور نا دا معشومانو دا جڑا آواز را روان دے دا یو کورنا دا دے دور دا پورا دنیا دا حاکمانو زلطا دا یتیمانو دا عاجزانو دا فقیرانو دا مظلومانو دا لکاو مظلومانو دا چغو و آہو فریاد رسی اوے دا غی پہ خوزیگی